دل یو سپیشل لا پنامه د بیگ ټلویزیون ګرانو کتونکو ستړي مشینان یک شنبه د کال 1999 د سلواغه نسمه چې سمن خوري د کال 2023 د فبرورۍ لا وهمې نیټې سره په مخې دي ساعت سو مهم خبرونه ته وایاند زه محب الامشال په جوزجان کې د یو مین د چادر لامل شپږ تنه سرتیری وژل شوي او ټپیان دي دا جوزجان ولایت امنیه قماندان عبدالوحید پوجدان بیگ ټلویزیون ته وویل د افغان ځواکونو موټر د جوزجان ولایت په خواجهګردک سیمه کې د سړک غاړې ماین د چاودرو له امله درې تنه افغان ځواکونو خپل ژوند بایللی دی او درې نور ټپیان شوي دي. د دغې پیښې مسؤلیت لا تر دې دمه چا پر غاړه نه دی اخیستی. څه باندې سل بې ځایه شوو کورنیو ته جوزجان ولایت د کډوالو او بیا راستنېدو چارو ریاست او همکارو موسسو لخوا خوراکي او ژمني توکي وویشل شول. د جوزجان ولایت د کډوالو او بیا راستنېدو چارو رئیس عبدالملک رستمي بیگ ټلویزیون ته وویل یو سلو یو کورنیو ته چې د جوزجان سرپل فاریاب او ولسوالیو څخه د جنګونو له امله راکډه شوي دي نن د دغه ریاست او درو همکار موسسو لخوا څلور کیټه خوراکي ژمني او روغتیایي توکي وویشل ترڅو دغه کډوال وکولی شي خپل ژوند په سمه توګه مخته بوزي. دوه تنه په بغلان کې د غلا په تور د پولیسو لخوا نیول شوي دي. د بغلان د پولیسو ویان احمد جاوید بشارت بی ټلویزیون ته وویل دوه تنو د بغلان ولایت په مرکزی بغلان ولسوالۍ کې یوه را د موټر غلا کړی و چې د پولیسو لخوا د پلخمري ښار کې ونیول شو او د قانون منګولو ته وسپارل شوه. په فاریاب او نیمروز کې د افغان ځواکونو په یو لړ ځانګړو عملیاتو کې 15 تنه د نشه یي توکو د قاچاق په تور نیول شوي دي. د کورنۍ چارو وزارت په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي دي پولیسو د هیواد په فاریاب او نیمروز ولایتونو کې د یو لړ ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې 15 تنه د نشه یي توکو د قاچاق په تور نیولي دي. د دغه کسانو څخه شیشه، هیروین، تریاک او چرس هم نیول شوي دي. او سمپام وکړي څو بهرنۍ خبرونو ته د یزیدي لږکیو څه باندې یو سل څلور پاتې شوي جسدونه چې په کال 2014 کې دا د عیش وسلوالو لخوا په یو برید کې په ډله ییزه توګه وژل شوي وه د عراق په شمال کې د یو لړ ځانګړو مراسمو په ترڅ کې خاورو ته وسپارل شوه. د عیش په کال 2014 کې پر یزیدي لږکیو باندې د عراق په شمال کې برید وکړ چې په زرګونه هغه یې ووژل او زیات شمیر نور یې له ځانه سره برمته کړل. په دغه جسدونو باندې د هغوی انځورونه لګول شوي وو او خاورو ته وسپارل شوه. د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو د نړیوالې محکمې هغه پریکړه غندلې چې د دغه هیواد پر ضد باندې په غزه او باختاري کرانه کې د جنګي جرمونو پلټنه کوي. د ښاغلي نتانیاهو یوه ویډیو چې په انګلیسي ژبه ده د هغه دفتر لخوا خپره شوې. هغه ویلي چې دغه پلټنه د یهودانو سره تبعیض دی او باید نړیواله محکمه د ایران او سوریې رژیم د وحشي کړنو پر ضد څیړنه وکړي. دا فلسطین خود مختار ادارې له دغه پریکړې هرکلی کړی دی. او وروستی خبر ده په تونس کې د شکري بلی د وژنې له امله په زرګونو کسانو په دغه هیواد کې لاریون کړی دی خو پولیسو د دغه هیواد پلازمینه کې زیات لاری د لاریون کوونکو پر مخ تړلی دي. دغه لاریونونه د تونس په تاریخ کې تر ټولو ستر لاریونونه شمیرل شوي دي او د تونس ته کارګرانو ټولنې هم په دغه لاریونونو کې ګډون کړی دی. شکري بلی د تونس هیواد یو پیاوړی لیکوال او مدني فعال. رانو لیدونکو دا او تر دې دمه د افغانستان سیمې او نړۍ څو وروستي خبرونه تر بیا مو په الله سپارم. ښې چاري.